بسم الله الرحمن الرحیم ګران ویډم کو اسلام علیکم او وخت مبا خیر نن جوماده روان مریز کال د لیندې توه لاسما چې د 2014 میلادي کال د دسمبر 15 نن یې سره سمون خوري د خبرونو تفصیل زز مارګلای وبسینیم ولسمشر محمد اشرف غنی په لندن کې سولاله افغان دولت لومړنۍ کلیدل لومړی تو ببل او سرګند کړچې راتلون کې باندې نه تکرارېږي ولسم شرغني وای څوک چې فکر کوي د افغانان نظام باندې نام نه او په دلیل و پرځيږي هسته خیال ویني نو مړې بے وزلې د بے صوباتی او نشې تو کو د تولید عامل بولیاوځه د بے وزلې زپل بای د اساسی ستونزه پتوګه وبلل شي ولاس مشر غنید لندن د کانفرنس په پای کې د برېټانیا د لومړی وزیر سره په دوه خبري غونډه کې راخکر شو او وی ویل <سؤال> د افغانان او نړی امنیت سره غوټدای د لندن کانفرنس کې د شپې تو ایوادونو او سزبونو اساس او مسولینو ګډون کړي وو لاټر فرندز سلیبریټ پرېګډی چې زموږ ځوان وین منځي او مخالفین مو پوه شي چې تیر به نه تکرارېږي موش په تیر بریا حاصل کړي او د راتلونکو په اتहात او بشپرباور سره مختصو مژلګواخونو سره مقابله کوي او بریابه پر ترلاسه کړي ل دې سره په یو وخت څول از مش میلی لمړي توپ دی او مش هټمنیو چې سیاسي اختلافات له سیاسي لارې حل کړي مژل ټولو همکارانو او گاونډیو هوادونو غواړو چې زو مش ترڅنګ در و دريږي ورس مشر غنی وای اوس د افغان دولت اونړیوال ټول نه ترمن بې باورۍ پاتراسته دي او باید نور د افغانستان اړیکل نړی سره د وسلو په بند سرټ نوي د وومن اسټو کې دی بې باوري فضا خلاص وس نن د افغانان دولت او نری دی باور په فضا کې ونه موږ نقولو سترابد پوره ای موږ ام راګي او همکاري د ټوپک پاسوس ورس مشر غني د لندن پناسته کله کبل سره د نړیوالو ټولنې د مرستو دوام غوښتنې وکړه we look very much forward to working with you differently while you chilla tas sara pata fawood ke kar wakru la haghza cha afghanan deratlun ke masuliyat pa ghaad akhli aw zumush hamkaran aw milgiri baad de tir pa tir la mush sara دیمراص په برخه کې کار وکړي او اقتصادي راکړه ورکړه را, را سره ولري او په فرصتونو کار وکړي افغانستان یاواز د غواخونو ټاټوبای نه دی کله چې د فرصتونو ځای وي مهرباني وکړي خپل بازارونه د افغار خزو پر وڑان دي پرانی زی نو مګړي आमदारز د مرستندوی ایوادونو وغوختل چې خپل پیسې د افغان دولت د کړنو او د کار د نتیجه په بنسټ کابل تبرکري ولسم شرغني आमदारز بویل چې سرسري پروګرامونه چې لاند دوام کوي د افغانانو درد نه تداوي کوي او باید د په خبره بنسټیز کورونه افغانستان کې تر سره شي په اني حال کې د برېټانیا لومړي وزیر د لندن کانفرنس په پای کې له افغان دولت او افغانانو سره د همکارۍ او دوامش منو کړا د ویلکم رن واي افغانستان د سوکاله او هوسار اتلون کې لپاره فرصت لري خو باید پام نتی ننګون بر لاس شي نو مړې واي افغانستان دولت بیا باید پیاوړي بنسټونه جوړ او ټول افغانان راونغړي د برېټانیا د لومړي وزیر پوینه افغانستان د محل امن شوي ولده هوادنه برېټانیا ته پېخیدونکو غوښونه کم شي وي په داسې حال کې چې د روان میلادي کال په پای کې د نړو چګړې زموږه مأموریت په تمومیدې افغانستان په اړه د لندن کنفرانس د ملي یووالی له حکومت سره دمرستو د دپوم پښمنې سره پېټو رسیدي د برټانیا لومړي وزیر له فساد سره د مبارزې په اړه د ټینګار ترڅنګ د افغانستان لپاره د نوو فرصتونو خبره کوي خو هغه نننګونه هم په ګوته کوي چې د افغانستان د سولې په وړاندې شتون لري د هغه په وینا پانګوال و هغه مهال افغانانستان کې پونګوونه وکړي چې افغان دولت پیوړی او ځواب ویون کې بنسټونه جوړ کړي زه ما په باور دا د افغانانستان لپاره د فرصت یو ستر شي بده او زه فکر کوم چې د سوکال افغانانستان پر لاندې درې کلیدی ننګونې <z> شته <mi> <z> چاخخان نن وسره مخمغدي لومړی د امنیت ساتنه دوه هم د پیاوړو او ځوابويونکو بنسټونو رمایست کول او دریم دی په راغونډه بنسټ ټولنې جوړول خولمړی وزیر کامرون پدې ننګوبونو د افغانان ساندې برلاسکې دوله لپاره د لندن د همکارۍ په دوام تینګار کوي او د ملګرو ملتونو د سرمنشي هغه خبره اخلي چې ویلي دیخه حکومتداري فیرې اچوونه لمنځبری موږ غواړو تاسو په جوړولو کې ملاتړ وکړو د ستاسو د ځواب ویونکو او پیاوړو بنسټونو په رامنځته کولو او د فساد سره پرمبارزي کې چې افغانان ورته اړتیا لري ملاتر وکړو لکه څنګه چې بانکیمون یو ځل ویلیو چې یو توغنده کول شي یو تره غرو وجني خوخه خو حکومتداري خو کولای شي چې تره غری لمه ز یوسی او ز په هیګم چې دا مساله د نړۍ د نورو سیمو په پرتل افغانستان ته ست کړی د برټانیای لمړي وزیر چیډې د غوڼډي مشري کوله په یو پیغام کې افغانان او افغان دولت ته چیر راتلون کې تاهیل مندي وویل د برټانیای دولت به ثبات او سولې ته د افغانان د رسیدولو لپاره لا تاسو سره ملګری وي افغانستان یو سمالاره ونیسي کولای شي یو اقتصادي راتلون کې ولري هغه قانون او ورته او تا په پام سره چې افغانستان لري او مونږ په خپلوا م سو سره تاسو ته تا متخصصان برابر کړو سوداګری او اقتصادي مشارکت به له تاسو سره ولرو تر په هرې ممکنه لاري له تاسو سره مرسته وکړو چا هیواد مو سوق کله کړی چا راتلونکی ته د امنیت پر ډګر کې کليدي مسله ده له حراجای چې د افغانان د امنیت یو ستر عامل دی په پاکستان په خاورته ترهګر خوנדי پناځيون او مرکزون بلل کیږي د برټانیا لمړی وزیر زیاتویچر لندن دی پاکستان په پا ګډون ل ټول هیوادونو سره د ترهګرۍ پوړاندې د مبارزه په ټاکر کې او له د ارخال راوړل شوی او اقیز سره مبارزه کې همکاري کوي ځکه د دغه هیوات امنیت د افغانان په ټیګو پوري تړللی دی پخوا د امریکا د بهرنۍ چارو وزیر جان کیری ډاټ کوي چې د مليوالي حکومت اقدامات به د تل عمل شي چې افغانستان سولې او صباط ته ورسیږي نو موري د لندن پناسا کې ویل افغان دولت د دې دا ورټیا او لیاقت لري چې مرستندوی هوادونه پرې ډاډه ووسی د امریکا د بهرنۍ چارو وزیر په وینا واشنگټن لغ خپل ملګرو سره جمن ده چې افغانستان به هیڅ کله د تراھاګری زاله په بدلولو بیا پرې نهګني یو داسې زاله چې نړیې په خواږوخه د جنګري باور دا دی چې دغه موخه تدراسي دوه غوړل ار افغانستان له سیاسي ولیم لا تړ او د امنيت د ټینګ خلپاره مرسته کول دي د لندن په ناستي کې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر د افغانستان د راتونکو پاړه هلمندي و خوده جنګاري وای نوی افغان دولت د پیسوله سپینولو او فصاحت سره مبارزکی ل کارکولو مخکي اقدام وکړ او د خپلو پروګرامونو په عمل کولو سره یې د افغانستان راتونکو روخانه کړا د امریکا د بهرنیو چارو وزیر لولس مشر محمد اشرف غنی او اجراییوي رئیس ډاکټر عبد الله عبد الله سره د لندن ناستې په چوندو کې جلا جلا کتنې وکړي موږ د منظمو اغه پروګرامونو چې په مشر غنی او اجراییوي رئیس عبد الله عبد الله وړاندې کړل د دې سبب به وګرځي چې افغانستان کې ټیکاو او اوسېن راشي دا د لیک یو فوقلده شی به ده او فرصتونه ډېر ستر دي دا امریکا د بهرنۍ چارو وزیر وای نوی افغان دولت د مالی وزارت د خوالی او لګاونډي هوا دونو له دې جمله پاکستان سره د اړیکو د خوالی لپاره ګامونه اخیستی دي my friends we have a government in kabul ki aw dawlat daro chire de wartalari che mung pre dot walaro aw malatali bukro mak ke kala ham de bash par khpalwak aw paydar vaziyat la par das <laughs> waqt na wudidal shwaya yaw solay iz aw ba subata afghanistan chire gowndyano sara pasola ke jwand bukri z mung da tolo pa gata dai د امریکا د بهرنۍ چاړو د وزیر په وینا متحده ایالاتونو او افغانستان سوداګر او موحصلانو او ګرځندویان ته د ویزو په برابرولو کې هڅه کړېده خاغلی کاری د پاکستان له لمړي وزیر نواز شریف سره هم ولیدل خو دوه مشرانو د لیدنې جزئیات په داګن نشول د دا امریکا د بهرنۍ چاړو وزیر وای له افغانستان سره به د واشنگتن همکاري دوام وکړي صوبیا د ناکامې پلور سننيشي موږ جنني چې د <متحدث> اصل کلچې افغانستان سره هم بیا د ترګر لپاره په خوندې په نازای ونه وړي چې ترګر بیا ونټ ونیږي ردیزه نړيواله ټولنه ته غواخ پیخکری د لندن د کانفرنس په پاکي یو اعلامیه خبره شو چې پکې د ټوکیو د ناستې جنني بیا تکرښوي د ټوکیو په ناستې چې په 2012 میلادي <متحدث> کال کې ترسره شو نړيوالو د چلورو کلینو لپاره د افغانستان سره د 14 میلیارډ ډالر د <متحدث> مرستې <متحدث> اجmene کړی و د تطابقابل کې یادوم شرون جرګې رئیس وايي افغان حکومت باید د نړیوالو مرستو یو برخه د ځان باسياینه او قانونو کیندنې په برخه کې ولګوي نو موندې وايي افغانستان باید د وګړي مودې لپاره نړیوالو مرستو تسترګوننیسی فضل حادی مسلم یار غواړي چې افغانستان لن نړیوالې ټولنې سره په خپلو کړو شمونیو وたり د لندن پناسته کې د افغانانستان متحدینو له کابل سره د مرستو په دوام شمنو وكړه او افغانانستان د سمونونو د وروستو او لایفسات سره د جدي مبارزې شمنو وكړه د مرسته بد د افغانانستان د ثبات او امانیت لپاره ګټوري پروژې د ایمشنو جرګیرا یز د ملي یفوالي حکومت مکلف پولی چی در نړيوالې ټولنې کوښتنو ته مثبت ځواب ورکړي فضل هادي مسلم یار وایي د دې لپاره چې د غم راستې پاړون او کارن د ډول ولګول شي کابینې کې باید په کارپو او متخصص کسان وګمارل شي اغه التہودات چې د دو جهانې دوستانه تبرکړي دي د افغانستان د ښی حکومت داري د اداري سپسط پروند د مبارزه او په محاکمو مالی بر ستونو کې د اصلاحاتو او په حکومت کې د اصلاحاتو دا د غوي تعهداتو پوره نه چا غوي تعهدات افغانستان د ملت پورهندم دوی مسولیت لري د افغانستان د ملت او د افغانستان د خاور پورهندم دوی مسولیت لري چې کارا خلک وړ خلک بااستعداد خلک پاک خلک کابینه کې معرفي کې د غينو روستو پلند پښتنو راشي افغانستان پرمونه کوي او طبيعي سرچینې لري د مشرانو جګړه یې باور لري چې دا سرچینې واس پیړل شي دا امکان شته چې افغانستان نور نړيوالو مرستو ته اړتیا پیدا نکړي کومې سرچینې چې تر اوسه افغان دولت نه دی توانېدلې تر حق غټه وخلی د دنیا کومه کونه لا ستروړو موږ خپل معدنونه خپل امکانات خپل ځینمه پر لاسو کولو کې دنه دنه میارکو او د کار استفادې ریوشي ترڅو صح... خپل اقتصاد په خپل خوود ريګي او بیا د نور د چنده سواد خلاصي پوه رسته یو ديار لسو کلونو کې د هامت قرضې په حکومت کې نړيوالو له افغانان سره د مليارد دو نو ډالرو مرسته وکړه خو د خلکو په ژوندانه زیات اغیز و نه کړ و بلې دلشي چې پراتوونکو لسو کلونو کې به چي د بدلون سليز نماول شوي په رښتیا سره د خلکو ژوند کې بدلون راولي او کنا د ملي امنيت لوی ریاست له نړیوال ټولنې او د سیمه له هوادونو غواړي چې د تر هغهې زپلو لپاره جدي مبارزه وکړي د دغې اداره وایانټینګار کوي چې طالبان د ځانمرګو پرېدون او چاودن له لارې غواړي خلکو کې د ویری فضا ایجاد کړی او پدې توګه ځان دې وځواک پتوګه معرفي کړي نو مړه همدار زوای په ورستې اونې کې په کابل کار کې شمیر ځانمرګي او څو موټر بمونه نیول شوې د یو ورځو کې په پلازمینه کابل کې د افغان ځواکونو له خوا امنیتي تدابیر زیات شوې دي او د پولیسو ترڅنګ د ملي امنیت منسوبین هم تر څګو کې چې د وسوالو Talibanو د احتمالي بریدو نه مخکوي نيسي ملي امنیت وايي په افغانستان کې صوبات او د ترګريزو غوښونو پای له دې سره تر لایي چې نړیواله ټولنه د ترګري خلاف جدي او رښتینی مبارزه وکړي د ملي امنیت بیان هم ام درزوې په وروستي اونۍ کې په کابل کې 200 ځنمرګي او موټر بمونه نیول شوې دي د یغ عملیات خاص د تروریزم یغ اراده موټر کرولا مملو از مواد انفجاري را بورو کې وینتاریش کې خاص داشت در شهر کابل یک حمله بزرگ انتری را روان دوزی کڼد او از ولات میدان ورداک از غلسوالی جغتو روان بود به طرف شهر کابل مور دزگیر کړم په افغانستان کتدنه به حکومت له جوړه دوه وروسته طالبانو د کابل په بلا بلا سیمه کې شوقه شلخ نړي بریدون وکړ خو ملي امنیت په دې جګړه په ډګر کې د پاتراتلول کابل طالبانو د بریدون تر سره کړی دي طالبان حقانی و سایر همکاران تروریستیشان دیگر توان مقابله با سربازان دلیر نیروهای امنیتی افغانستان را ندارند و یگانه راه بقای وحشت خود را در از بین بردن خود با انجام حملات بزدلانه انتحاری می‌بینند. د ترونکو نه د افغانز وکونو او طالبان له پر برخېک ټاکونکې بلل کیږي زکه پڅو راتلون کوزه کې بنړیوال ځوكون خپل د لشکرن په وزي معمولات پاتوري سبي او طالبان بله امده الټ نه د ځان په ګټه کار وخی او د سیمه د لندې کابل او عسبابو کړی لکه چې د کورنۍ چارو پخوانی وزیر عمر داوود ځټنګار کړی چې د جمی په موسم کې به هم طالبان غلی پاتنه شي او وستوال فالته به دوام ورکړي اوس هم پام وکړي او خبرته چې همدا شه به متلاصه کړ د افغانستان بانک رئیس نور الله دلاوري خپل دند استعفا ورکړه نو مړی لاره انا نو سره په خبرو کې د خپل استعفا تایید کړه ده خدای ان دې ویلي چې ولې استعفا ورکړه د پدې اړه نو جزیات په راتلونکو خبری سرویسونو کې وړاندې شي د غزنی امنيتي چارواکي وایي دغه ولایت د اندړو پولیسو علی کې په چاړنيزو عملیاتو کې وو وسلووال Taliban وشل شوی کته هم چارواکي وایي دغه عملیاتو په تر سره کولو سره غزنی کې وضعیت ښه وي خو دوی د غزنی پاړوندسي مو کې د وسلووال Taliban لښتون نه اندېخ نه کوي دا تصویرونه چې آریا نیوز ته رسیدلی لای وسلوالو طالبانو سره د ملی اردو د ځواکونو نخښه څرګرکوي چې دغو تصویرونو کې د اتو وسلوالو طالبانو مړيني خدل کیږي چې د جګړې پر ټاګر کې پاتې شوی دی په غزنی کې د ملی اردو مطبوعاتي مسول نذیف الله سلطانی وایي کوم طالبان چې دغو عملیاتو کې وشل کیږي زیاتره یې بهرني وګړي دي د هغه په وینا په دغو عملیاتو کې یو سیمه ییس پولیس هم وشل در اکثر موارد ما میبینیم که مخالفین چی داخلی هستند و چی خارجی و خصوصا طالبای پاکستانی و همچنان طالبایی که اتبای عرب هستند در ساحه اندر و در بعضی ولسوالی های مثل ولسوالی به یک دیده شده که برو برو او باندې راځي امنیتي جنگان او چند مدته پیش هم ما شاهد بینیم چې چند نفر از طالبای پاکستاني و هم ځان طالبای عرب دباست پرشتہ شته کارسوب سره شاهد ماړه وکړ سلطاني وايي په هغو سیمو کې چې پوزی عملیات ترسره شي و یا سيادت خدي خو هغه وايي د دغوسيمو اوسیدونکو د طالبانو لوري له امنیتي ځوکونو سره همکاري نکوي و در بځه ځای‌هایی چې طالبان متاسفانه تهدید میکنه مردم اونا میترسن ما از اونا خواهش میکنیم که با نیروهای امنیتی خود همکاری بکنه کسانی که مشکوک هستن دغه قسمت تخریب او اختشاش اوردن در منطقه ونه میخی چې مردم متحد وکنه او هم همکاري وکنه او نه ما ان اقدام میکنه و هیڅ کوم مشکل نه اوسه ان شاء الله وکنه په همدې حال کې د اندړو ولسوالي یو شمیر اوسیدونکو چې د طالبانو لکړن نو نخوخه دي او هغوی جنایتکاران ګنی حکومت می مردم تاسو څه غواسته یي گو چې اکثره نفر ایجا طالبان طالبو امده ایجا زده شه ما کوم تن کار خواروادیم استه ما نه مو ته موټره طرفدار ګل کدم ده گیر چیش کدم سادش کدم پوجا کی دویدم شایدان مو جفتاده بود کی یەکي شیدمي پیشروش خفته ده بود aksar shoma da telefon gurtabunam aksar shapaw kdam poja ka ma ki didim she yek danish kheli bilbab to da amaliyat lawaslavolo makhalifino na de simo de tasfi po makhater sarashwal che urustiyo ke de ghazni khar amniyat che yow mahal ziyatrin gili wo khashawayday د یوکرين ولسم شریه وداسه تر هجوړه کړی چې په وایناي په امریکې دو سرای په دې هیواد کې جګړه پاتوره سيګي دا نور بهراني خبرونه هم تر لګځند روسته <متصفح> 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 بیا هم خړاغ لاس په کابل کې یو شمیر هغه کسان چې تر کیخ دی ولاندې ژوند کوي لَباد د اقتصادي وضعیت سره شکایت کوي دوی وايي په جمی کې د هوا په سړې دوه د فقر او بې وزلې ترڅنګ لبیلابېل ناروغۍ سره هم لاسوب غريونیږي د هوا په سړې دوه سره په کابل خار کې تر کېدې وړاندې کسان لالستونځو سره مخامخ کیږي ګول بیبي چې اته 500 کلونه میرمنه ده له 50 کلونو راځي تر خېملاندې شوونکې د ژوند بد وضعیت رڼا ورز ورته په تیار بدل کړی مشکل لګمې کې کومه کې کومه مار بچکم چیرکو ما مار بغارار کړی ګل بی بي په داسه حال کې چې لسړه هوا رپیږي وای د هوا سوړواله او د ګرمول لپاره د امکاناتو نشټون د دوه ورځې نیو روزګار خراب کړي دي بګو بواس چما کې یاګټ بچو کې روګ نه بچو که پولي مهرباني مې کوي مې خبر بړین دې کا به ګند ماره مشر کم سير کړي ای بوت دې راکې او نک غړ دې راکې نک وړ دې راکې نک چای پلمیر دې راکې ما څه وړ دې تامرن موږ نه وړ کور په دې کم کې د لویان په پرتل د ماشومان وضعیت خراب دي په خو مستدلته مکتوب اله شانه مکتوب بیا دې مکتوب لار مور سپیره کول بي ځای شي وکاساله بیکاره شکایت کوي او له اړوندو بنسټونو څخه دم راستي غوښتنه کوي او که چیرداغم داخلك د مش سره و نه کی دا د دې ته موږ مجبورې سينور ام سايو دولته ته باور اورو پرغه منټکو باندې بخپله گزارا کو د افغانستان د کډوال او راستنیدونکو چار وزارت د امارو لمخي د ملګرو ملتونو د سازمان په علي کمشنري کې شاوخوا نه شپته زره بي ځای شوی افغان کډوال په سب تر رسیدلی لدیډ لڅخوس محل درې زره کورنۍ په کابل کې ژوند کوي لدی جملې 1200 وتنه د کابل خار په چاره راهي قمبر کې میشتي د بلخ د کرنې او مالدارۍ د راوې د ولایت د غلو دانو د تولید په برخه کې خود کفایې تا د رسیدو لار پایل کړی دا د غې دروې کابلخې واځې لغپل غلو دانو استفاده وکوي بس نه کوي او حتی کول شي دغه محصولات نور ولایتونو ته هم صادر کړي د بلخ د کرن اواملداري رئیس کاتب شمس واي بلخ د غلوندونو د توليد په برخې کې ځنب ساينه ته نږدې شي بایدي خدای وايي چې بلخ خپل حاصلات او استفاده وکړي د غلر ټول وګړو ته بس نه کوي او دغه مسؤلیت کولای شي اته نور ولایتونه هم صدر شي اگر تنها ولایت بلخ امد نظر وګوریم حاصلات یې بر ولایت بلخ تکافو میکنه اما چون از ولایت بلخ به دیګو ولایاتو کې ولایاتو مرکزی سولتای همجوار مواد خوراکه غندم اور انتقال میافه پس ناگزیر رسند چې بعد از خارج هم یک مقدار غندم وارد شوه بل خود بلخ د کرنې او مالداری رئیس وايي په دغه ولایت کې 855000 هکتار لالمز مکشته چې د ټولې جمله لشق 55000 هکتار د کرنې ورده د غرسد معلوماتو لمه 222000 هکتار ابیز مکه بلخشته چې د 40000 هکتار د کرنې ورده در ولایت بغ 272000 هکتار زمینی او بي داره 150000 هکتار زميني للمي ومو سلونه در حدود 100000 هکتار زميني اوبيره چې بعد سهاله 108000 او 107000 بازار ميشه او در حدود 57 او 60000 ساحات للمي ويل کې چې افغانستان هر کال ونيم لولن ټنه غنم او ارتيلري چې 700000 ټنه په خپل توليدوي <تصفح> او پاتنور له نورو ایوادونه وريده وي ونا ګران لیدونکو سمو خرسېګي سپورتي خبرونو تازه ما همکارا فوزيه وحدت تر سره په استودیو کې د چیوې باد دروړان لیکړي فوزيه ته څخه خلاصو الله تاسو مننه قدر مولیدونکو سلام سپورتي خبرونه هم تر لګسنو ورست وسوم د هيواد د زینو سیمو د هوایي حالاتو وړاندویا دا وپېښنده نه ده وروګل کې چې سهار شنبې په کابل کې مرده د توډوخ لوړ درجه دی 17 هرات لمارد تودوخه لوړه درجه 2400 صفر مزار شریف لمارد تودوخه لوړه درجه 2400 سالور جلال آباد تودوخه لوړه درجه 2500 تل مار کندهار د تودوخه لوړه درجه 1500 تل مار غزني د تودوخه لوړه درجه 1400 یو او پکیبال مار نن کو تر دې مهاله مهم خبرونه له هارياناس خاطر هم دې ځای و تلګ زموږ له بیا هم په یو بحث سره له هاريانانو څخه خبرې کول کا دا روان لري تاسو مفیاغوره الله <تصفح> مومن